افغانان او خصوصا افغانان او بیا کونړي د لوړل لکه چې وځه پرون د نګرار کړی د تزو یم نو رخ 200 روپیا اخلي پرون چې زرات لم درې نیم 100 روپیا رانه واغستلې نو دې که خسته تاواني دي سره نو تاوان نه نو اوس په یو دیرش نه کیږي نو درې کال وسلس لس درې کاخی د خسوټې رفتو دي دا په شپږ شپېته شپږ شپېته ګران نه دي روپے دې وکړه به زمواري دا سړی درنه دي اخلي ګناي نه اخلي چلور کوي هو چې دې ورغمه تشکر دې کله چې کلی مال ګرانيږي منګي خپل ګرانو لکه زم لګي يم د مال قیمت لوړ لې بلم لګي سیزن خپل تجارتي اعلانات مو موږ ته وسپاره مو په خپل مخکخه نشراتو ستاسي تجارت ته وده ورکو درنو لیدونکو سلامونه د کونړ ټي وي مینوالو خدای دې وکړي چې تاسو ټول براته روغ او جوړې وي دغه د یو ځل بیا اظهار ارمانس په یو نوې خبرونه کې تاسو ته حاضر دي دوستانو دا چې لوی اختر را نږدې دی موږ هم د اسداباد ښار یوې سنډې سیمه د اسداباد ښار اندر سیر سیمې ته د څارو میلې ته راغلي یو چیرته چې مسلمانان او خصوصا افغانان او بیا کونړي د اختر لپاره د قربانۍ څاروي اخلي دوستانو هغه ځای تر اغلی ودلته د مختلف قسم ولسوالیونه نن بیخي ډیر خلک راغلي دي تقریبا 15 شل ورځې کیږي چې دغه د څارو میله دوام لري او دلته د مختلف قسم ولسوالیونه خلک څاروي راولي او دلته پلوري خو په دغه دوه درې ورځو کې دلته بیروبار خورا ډیر شوی دی او ډیری خلک د کونړ د مختلفو ولسوالیونه او همداسې ویل کیږي چې د نورو ولایتونو نه هم خلک دلته راغلي ځکه په کونړ کې د نورو ولایتونو په پرتله باندې څاروي په قیمت ارزانه دي او په دغه خاطر د نورو ولایتونو نه هم ډیر خلک راځي تر څو دلته څاروي واخلي د قربانۍ لپاره دوستانو موږ هم زو د دلته هغه چا چې څاروي راوستې دي فلوري او هغه څوک چې اختر دپاره قرباني کوي څاروي اخلي هغوی سره خبرې اترې کوو او دغه د میلې یو ښکلې ننداره تاسو ته وړاندې کوو نو ملتیا مو وکړئ درنو لیدونکو نو دغه دی میلې ته را داخل شو اوس نو خلکو سره خبرې اترې کوو راځئ ملتیا مو وکړئ اره کا ته تاج شان سوداګر سره سوټه چورې مشرا پرو دا بل په 9000 در 9000 هډه ګران دی یو مناسب یو نه چې خشب تو یو څو مناسب نو تو وای نو زه څه کوی کوم ستا مال مو وی زره مې غسته مو وی زره تا ډیر ګران غسته نه ورکم څو کم ورکم نو دغه خو ستا تاوانی دی سره نه تاوان نه کوي تاوان نه کوي کوټه دیو به اختر نو روس راول بیم نو بیا خو اختر نو روس ته نورم ریټ کمیږي ده انشاء الله چې ها دا په نه هیڅ ده زو روپي هغه بلم ده ابراهيم دا څو ده اورورا او چې خشي
که په څو بیا ورکې مړه څو بیا ورکې اخیری شپېته زره خو ګران دی مړه او دا کوم ځای نه دې راوستې مراورې نه خپل دې ساتلی او که نه سوداګري کې او بیا دې وخت کې اخلي نو دې باندې خو تا ډېر مصرف هم کړی نو اوس په یو دېرش نه کېږي نو درې کاله بس لس زره حساب که درې میاشت درې کاله لس زره روپۍ شي درې ډېر زره یو کال ساته مې بوس به څه وي خو دا داسې ووایه چې یو پنځه زره روپۍ ورله بوس والو یو کال کار کوي که نه نو دا به راته ته ووایه چې دا میله څنګه سه کال ښه ده بس ګزاره کوي مالونه خرڅېږي نه څنګه سره خرڅېږي او ګټه کوي تاوان کوي پروس کال خلکو ډېر شکایتونه کول وایي چې صحیح مزه نه کوي او سه کال خلک وایي مالونه ډېر ګران دي نو دا وجه څه ده نو څنګه نه خبر خو ته وایي چې درې کاله مې ساتلی او شپېته زره خرڅوم او کمیږي نه ریټونو ته ګورې نه ریټونه هغو دې کې مناسب ګټه وکړه ځه ګټه مناسب وکړه موږ به نه وایو زه پنځه دېرش به درکړمنه خو دغه دی که نه خلکو لپاره اخلو که نه پنځه دېرش به درکړم پنځه دېرش ښه ډېره مننه جندېس کوره ده ډېره مننه السلام علیکم کاکا خی دا سوټیر په څو دی دا په شپږ شپېته شپږ شپېته ګران نه دی او د کوم ځای یې کاکا د ګمبیر نه دی دا مال هم راوستې نه دا خو مې دلته ښه سوداګري کې سوداګري مالونه سږ کال څنګه دي کاکا مالونه څنګه دي خلک وایي ګران دي وایي نه څه ګران ارزانه دي ارزانه دي نو دا خو ډېر شپږ دېرش زره شپږ دېرش زره ډېر ګران نه دي موږ له په څو حساب کې دا په څو دی درې پنځوس مړه هغلته هغه به شپږ شپېته زره وایي وایي مو وایي دي او دا کمزورې دی مړه نه مړه کمزورې اخیری په څو کېږي نو ته ووایه اخیری په څو کېږي نو مال ستا دی او ریټ بېرته زه وایم ګران دی یار نه نه ګران دی ته راوړه خو وګورو که نه په څو خرڅې په څو دی دا په لس زره مړه نو تا خدای په لس زره ګران نه دی ډېر ګران دی صحیح ریټ ووایه دا د دې صحیح ریټ ووایه په څو خرڅې د دې صحیح ریټ ته ووایه ځه نه ما خو صحیح ریټ ووایه نه نه صحیح دی ستا مال دی زه بېرته څه ریټ ریټ ووایه سږ کال دا مالونه ولې دونه ګران دي سږ کال ولې ارزان دي داسې ووایه ګران دي دا په لس زره روپۍ ګران دی ورو دا پروس کال موږ په څلور زره روپۍ اخیستو سږ کال یې ته په لس زره روپۍ وې زه وایم چې د دې به یو پنځه زره روپۍ درکړم نه کېږي زه وایم وبه شي مړه وړو کې دی راغټ کلی دی ستا په څه مصرف راغلی ګیا یې د غره خوړلې ده ګیا یې د غره خوړلې ده فشار راوړي دي سخت هم تېرې کړي واورو کې تکلیف زی دا خپله خوري ته ورله نه راوړي موږ یو له کور ته راوړو په خپله نه مړه دا خپله هر څه خپله خوړلې موږ ته راغلي خوړل شوي دي اوس په لس زره روپۍ تا وخوړې زه ښه شه چې وایې تجارت له مې ښه تجاري او کوم ځای هغه دا ټول ستا دي دا نور به دې ورو نه یې که نه زه نو خدای دې وکړي چې په ښه ریټ خرڅ ژوندی اوس دا پلامان څنګه ولاړ یو واړو څنګه
تا دې څنګه راوستي ها څنګه دې راوستي څنګه ته دې خرڅ نه دی خخه دا دې مقصد ځان سم واقعي راغستې ده زړه نو فوی شوم چې بزره خزم وایم چې دا خو څوک قرباني د پاره نه اخلي څنګه دې راوستي نو دا دا څنګه قرباني نه پاره قرباني د پاره نه کور د پاره خو اخلي دا بڅو دا څو دا ونه زره هو ګران ده ډیره ګران ده خښه زه دا د اختر سیزن کې نو سپدی قرباني نه کیږي چې تا سیزن تر استلې چې ګران وي خرڅ نه به زه اختر نه غیر په 4500 روپۍ پیدا کی نه شو دوه پاره څو نه شو د کوي دا څو یو څلور پیلې وکي او څلور پیلې نه مړه څلور پیلې کوي الګه څلور نه کوي کنه کوي الګه څلور چې دی وکړه به زمواره دا سړې درنه دي اخلی ګنای نه اخلی ضرور کوي ضرور کوي خو چې دی ورغه مت شکل هغه وې زما قسم دی زه په دې ټوله منډه کې پښتنه وکړه د انیت پیژنې صدقه چیرې سوداګر د زم چې دا اوس ضرور کوي ګنای کوي چې کوم څه کوم څه کوم څه خلک نه پاده دي په دې اندازه د خلک نه راځي خلک څه پاده راځي درنو لیدونکو نه یوازې دا چې دلته سوداګرو ته د کاروبار زمينه برابر شوې ده او ما څاروي راولي ودلته فلوري بلکې نورم ډېرې هوادوالو تر کاروبار زمينه برابر شوې ده ودلته واړه سیار هوټلونه هم جوړ کړي دي او د غراز هندواني د دې سروې را شربتي او داسې نور ډېر کاروبارونه باندې په دغه میله کې بوخت شوې دي تر ته وایې کنه څنګه چللې دا مال په څو دی مهم روټونه دي نو څو په لږ زره دي څوک خلک وایي ویسا کال د مال ډیر ګران دی رښتیا نه نه دی ګران نو څنګه دا وایې ته په لږ زره دی او ګران نه دی یا خدا ته وګوره نو ارزي نه ارزي مونږ دا خو د اختر نه به دی خو 15000 روپۍ پیدا کیږي والله عالم نه پیدا کیږي پیدا کیږي به مخ نو وس د اختر سره څنګه ګران شو نو اختر سیزن دا خو ها سیزن کی گرانی گی سیزن کی گرانی ها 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 زه صحیح ده ډیر روان ډیر روان السلام علیکم ډاکټر صاحب ستړی مو شي جوړ تازه تک چل دی ډاکټر صاحب خی صحت خدي ډاکټر صاحب څه کی ستړی مو شي په خیر راغلی څنګه جوړ خی خیر ده خیرت مېرمن مال پس راغلی ما چې مال واخلو بازار درنو دوستانو تاسو خو ډاکټر صاحب شاید ډیر لیدون کې او پیجنې ځکه موږ سره ډیر برنامو کې راغلی دی هم د غراز د خپل ادرس هم ډیر خلک پیجنې ډاکټر صاحب نصیر ډاکټر صاحب دا راته وایي چې زید خلکو سره مونږ خبرې وکړې مالونه خپل ریټ کړل نن او په خصوص اندې اختر کې د مال قیمت خورا ډیر ډول دی اله ته شي کېدې شي ډیره زیاته مننه معرفت خو تاسو کو تاسو دراتنګ ډیره زیاته مننه ما تقریبا مونږ زه د قمر نه مایدم په کونړ کې ما د تغه څلور د شولایتون کې چې د مونږ د قربانیان لرو نو په ګروپ کې خبرې کیږي چې ایوازي په کونړ کې نه په ټول افغانستان کې د مالونو قیمت ډیر زیات لړل دی نو ما چې سوداګرونو ته پوښتنې وکړې ټول راته وای چې دا ځل چې د مالونو قیمتونه ډیر زیات لړل دي خپل ډیر زیات ګران اغستې دي نو علت مونږ ته خپل معلومات نشته چې څه وجه کې دي شي یو خوده سي خبره ده هر کله چې کله یو مال ګرانيږي مونږ خپل ګرانو لکه زم لګیم د مال قیمت لړل دي بلم لګي سیزن دی لړل دي لکه چې وز پرون د نګرار کړی دی ته زو یم نو رخه 200 روپۍ اخلي پرون چې زرات لم درې نیم 100 روپۍ رانه واغستلې نو دا سي د مالم دي په داسې خلکو ری غکس دي چې په داسې خلکو مې غک دا دي چې دسي یو عذاب بدر باندې راشي لکه څنګه چې په خوانو خلکو باندې راغلي دي
لکه دا د خلکو نه غلطه استفاده غستل لیکنه دی وخت موقع نه غلطه استفاده یو نه بختنه موکلا کو فکر دی یو کله چوله ګران شي غړی ګران شي خلک وی ډالر پورته شي ډالر پورته نو دا خو فکر نه ډالر پورې اړه نه لري دا منګو تاسو پورې اړه لري کمنګو تاسو عام ګرانه او مرزانه دی خلکو کینه پويګه مچول دا د سکار کې دا ډیره غلط کار دی په ټولو هوادوالو په لکه تاسو خارج ورونو ته وګوري الته د مالونو لیک پر دی خو مالونو وای کمالي نو الته چې دی مالونو ریټونه نه ګرانيږي الته ارزانيږي خو سره بیا افغانستان نو د یسو هوادونو نور دي چې پاګه د موقع چرشی مال پکې ګرانيږي او هر موقرا شي او هر سیزن راشي هغه نه پکې ګرانيږي ګرځانيږي نه نو په اسلامي امارات د غږ سره چې دی مخاوني ول شي باید راغلی وي د اسلامي امارات په دې ځینو کې په هر ځګي کسان ټاکلې وي ګرځیدلې وي او دا ریټونه تعقیبولې او د دولت سره شریکولې خدا تر اوسه پورې ما سونی لیدل چې هغه څه دي یو لایحه برابر لایحه برابر کړی وي ریټونه وته تاسو یادونه وکړه چې بنسټ لپاره راغلی وي تر څو مالونه واخلي سکل قمر هنر کې د قربانې لپاره چې اراده ان شاء الله اراده خدا تیر کال مو ابل کال مو دا کال ان شاء الله شته چې یوازې مرکز کې قرباني کیږي کول نه ول سوالو ته ان شاء الله کی ول سوالو ته کیږي د خیر زکه په مرکز کې ډيري مؤسسات راځي هغه مرکز کې دا پروګرامونه لري موږ به ان شاء الله ول سوالو ته بس ستاسو هڅه لستایل دي ډاکټر سمبي روان سلام کوم روان او رښتیا اختر خور روان دي زما تر نو ټول هو دولت د غټ اختر ډیر ډیر زیات مبارک ډیر زیات سلام درنو لیدونکو دا صداباد خار د چارو میلا چې موږ د مختلف قسمه خلکو سره خبرې اترې وکړلې او تربیا چې زهر ارمان ستاسو بدرانو چوپړ کې ازريګي دی او سوکال او بعد افغانستان په هله او په دې هله چې دا اختر په ډیرو خوشحالیو کې ټول افغانان تیر کړي د خدای په امان